تاسو خبر درکو شانگلہ کې د یو خاندان درې کسان قتل کړي شوې دي. د شانگلہ شنګ علاقې اوسیدونکي خپل کور ودانه انګور او ورور وژلې دي. د ډزو له وجې یو تن ژوبل شوی هم دی. تاسو له اهم خبر درکو شانگلہ کې د یو خاندان درې کسان قتل کړي شوې دي. د شانگلہ شنګ علاقې اوسیدونکي خپل کور ودانه انګور او ورور وژلې. ډزو له وجې یو تن ژوبل شوی هم دی. تفصیلات معلومو د خپل همکار فضل سبحان ناجی. فضل سبحان تفصیلات نو خبر کې. جی نن شانگلہ د شانگلہ د شنگ یونین کونسل کې چواو نومي علاقه کې دا پیخه سحر مخه تراغلې ده چې ملزم صابر حسین د خپل خزا انګور او خپل رور په ډزو باندې وجلې ده. د دغه پیخه پولیسو مطابق اغي ویلي چې وته پورې د دغه اصل وجوهات نه دي معلوم. خو د دغه کس کم قریبي رشتہ دار چې دي داغوی نه مې چې کله پښتنه وکړه نو داغوی وینا وا چې دا کس د ډیر وخت نه ملزم دا صابر حسین چې کم دی د ډیر وخت نه بیروزګار و. دغه بیروزګاری د وجې نه د ده په کور کې هغه غریلو ناچاقي وه او د نن سهار چې څنګه د ده د پلار سره لږ ډیر شور وشو او دغه د پلار سره د جګړې نه پس د ټوپک راواغستو او د دغې سره دغه فایرنګ باندې خپله ښځه انګور او دغه رور ویشتلی دي. ملزم چې دغه نپس بیا پولیس دغه کور ته په موقعه باندې رسېدلی دي. پولیسو ملزم گرفتار کړی دی سره د لای قتل او مزید تفتیش چیرې هغه جاری دی. جی ډیر مننه فضل سبحان. تفصیلات لپاره فضل سبحان موږ خبرولو شانگلہ کې د یو خاندان درې کسان قتل کړي شوې دي. شانگلہ شنګ علاقې اوسیدونکي خپل کور ودانه انګور او ورور وژلي. ډزو له وجې یو تن ژوبل شوی هم دی.